تلاوات کا دی آیات کے خدائے ټول انسانیت خصوصاً اہل ایمان تا دا پیغام مرکوی تو توسی کی ہیچو کا بغیر امتحان نشی پتی کی رائے اور خال گمان کوی سمو با اندس پاتی شو صرف مثلاً خلی باندی ویو سمو ایمان روڑے دے حسب الناس ان یترکو مو بخلاص شو ان یقولو آمنا چخلی نی ویو می ایمان روڑے دے وهم لا یفتنون خدای زب امتحان نخلم ولقد فتن الذین من قبلهم یقیناً توسی نہ تیر شوی چور قومونه تیر شوی دی اٹول ما امتحان کری دی وای خدای مقصد چه دی دغه امتحان فلیعلمن الله الذین صدقوا ولیعلمن الکاذبین خدای ز ریختون کی او پیجندم سر ریختون کی چوک دی امتحان کی سپاس شی او درغجن چوک دی صلوات واسطه محمد و آل محمد دی امتحان کی مختلف شیونا دی خدای انسانو کی مبتلا کرے دے انسان سرا کم یو نعمات سے انسان تصور کی امتحان دے انسان خپل وجود خاص بنی زور تکات کو بات دا امتحان دے دا انسان غربات کہیں سے نہ لریا بیا امتحان دے آر و حالات کی خدے کسی ایمو بندہ دے پلنکی حالات کی کم قسم تا رویہ اختیار کبھی کم پلم دسی ایمو لیار دے دائمی ستی ثابت قدم دے کنا کپری گدی دے شیطان سے رونی گی کہ صراط مستقیم باندے قائم دے دا اهدنا الصراط المستقیم معنی انداز خدایا مو صراط مستقیم باندے ثابت قدم وسطے مختلف حالات انسان دا پیخیدائی شی خدایا اس تو نے رتون کی دی حالات نہار انسان پکار دے وتا تیار وی خدای غوڑی صدا ریختون کو امتحان واخلی دا غوی ریختیا سرگان شی یہ درغجن وا امتحان واخی دا غوی درویغ سرگان شی بس یو امتحان دسی دے مو سکول تا بچی ستاو کم بچی سکول تا چی مغا بے امتحان ورکوی دیر کسان خود سیا دی سارے سکول دلیانا دے امتحان نیشتا خود ای دو دسی ندے سکول کی دخلا کوئی نے امتحان کی بوئی سکول تا نسی امتحان کی بناوی دنیا تا دا قدام یہ خید ہے امتحان کی ہے دنیا کی زندگی تی روی در امتحان سر مخامخ ہے مو اکثر دا جملہ یو خدا امتحان مو ما کی خدا ایدی آیات پہ خلاف دے خدا ایسی امتحان دا کوم خام خواہ امتحان دا نخلام بس دسی وی خدا یا دسی بوجر نیوان نچوی چا زو چی توائی نشم ما لا طاقت لنا بے و امتحان کی مپاس کی ثابت قدم وسطی صراط مستقیم نا ونگڑی گم بل پلم لوڑ نشم تو شیطان رو نخوشحال شی رب تر نخپا شی دس حالات مانی مارا ولی دس دعا پکار دین سون تا حکوم دا ایمان ثابت قدم ستلی والا دعوانی دی آغا دعوانو انسان سے حرا وخی آغا دعوانو تلاوات کوی مسلسل ہدایات سر منسلیک بی تسی تا گمراہ نشی صلوات واسطے محمد و علی محمد و علی محمد و علی سمو عرض بکو ای دغ امتحان دنیا دسی دل کا امتحان حال کسی ای دغ امتحان دیر پرچی دی آرے پرچے کے پسیدر ضروری دی آرے پرچے کے کم جا کی فیل شکی دی شی مغا ای تو ای جہنم تلل سباب و گرزی گی یعنی ہر طرح تب سوچ کوی چیوزی کیا صراط مستقیم نہ
ای تو قدمونه و نه غړیږي. اولاد دغه پروریش دغه ستلی کومه ذمه دی والدینو باندې، دعا یو امتحان دی. کسه مینې محبت و جنه خوشو دی ورته ورکوي، کپڑے ورته ورکوي، ستی او اندی سرا بطینی تربیت آپ پکور دے، یعنی اگر اخلاق پکور دے، اسلامی اخلاق وگرزوی، آغا عقائد نہ خبر کی، امان لے خبر کی، یا اگر ضروریات برا کی، یا اوئے ضروریات نہ اہم ضروریات جوانے ترسی گی انسان آغا وعدے دے. آدم علیہ السلام علی نبینا صلاۃ و سلام محمد علی محمد و آل محمد. بچی پیدا شو کلا حد شباب در ورسید، آدم علیہ السلام دی خبر تا فکر مند، خدایا مو دفار ہو تو ہم سفر راکو، بی بی ہوا تو مو دفار پیدا ک، اے ما بچی جوانے تا ورسید دی دپار با سب بندوباس کی گی. یعنی آدم علیہ السلام کم از ماوا آغای سار تور سوال خدای تے سوال وکو کہ نقدی کلو کی نون انسان وائر کی دیشی آدم علیہ السلام اگوی تا مرکا کری وی خپل از مای سار تر سوالی وی، خدا انسانیات ابتدا دے خدای طرف بیا آدم علیہ السلام زمانو تا دوی جلکے رسی، ایوا حرونا ایوا جنیونونا، ایوا حوریان میگی ایوا جنیا، بیا دوی دوی نمی دی ایوی نما دے انزلا جنات نزل شوی دے حورا دے جنیون والا کم جل کے دے ایدی نما دے منزلا ایدی آبی چیتا تشریح بے نو صلوات واسطے محمد آل محمد. یعنی ودت پکور دے والدین فکر مند وی، دا سوچ وی چلور ما حد شباب ترور سیدا کم جائے کی پکور دے خط طریقے سرا احسان طریقے سرا اے مولور ود وش اند سیز وی ودتا پکور دے فکر مند وی، زکا صرف ود ور جی پوری خبر نہ دس ود وش تو زمین خلاص شی، ود نو رستہ زندگی تے رول دی کم قسم تا رشتہ وشین بہتارا دے، دا سوچا پکور دے انسان سرا ور سراوی اٹولا نوات سوچ بنیادی سوچ آغا پکور دے ایمان وی، مومین اجل کے کور تا روشی سو خونی باندے برکتونا نزل شی، برکاتو سرا زندگی شروع شی، انتہا تا ورسی گی. ایشا زمانے ایوا واقعہ کتاب کی لکلی دے، یو ډیر وټ امیر وو، تاجر وو، وټ کاروبار وو، هغې زمانه کې ایران زیات علاقات یورپی ممالکو سره خصوصا انگلینڈ سره وو، برطانیه سره، برطانیه ته به دا تاجر تلو راتلو، زوایا هر شباب تر ورسېدو زوایا څو دورو کې ځان سره بوتلو برطانیه ته. ایزوی نظریه ملمول د پاره ایزوی دوستانو ته یایي زوائے بمانا شرمی کی تو سے انہیں پختنا ہوا کوئی پکور دے زیدی و ادب اندباس و قوم خود زوائے رتوا خیئی مغزی کی مرکا ہوا کا زوائے دوستان و زیر سرا پیغام رکوی تو زکا و ادب قوام نے ایران کی اینا قوام ز بہار ملکی یعنی برطانیہ کی انگریزان سرا غوڑا و ادب کا ٹیم تیری گی خود زوائے دغی خبرنا نورست کی گی پلور بار بار کوشش وکو زندگی تیر اول دی اسلامی ماحول کی کم اجل کے پرورش شی آغی سر بیا اسلامی زندگی تیر دائی شی کئی وقت دسی کور کی جل کے حدی شباب در رسیدلی دے ساوینی پا بندیا نیشتا اسلام نبی خبار دی آغا خونی دا پارا ناسور دے کینسر دے آغا بتا بر بود کی نبا دا ورور سی پریک دوی نبا دا پلار سی پریک دوی نبا دا خندان سی پریک دوی ایٹولو با دخمان شوی خپلو خپلو سا با دخمان شوی خوزوائے متوجہ نہ کی گی سوچ کے فکر کے صرف دا خبر دے جیسے انگلینڈ کی وعدے کروں پلور تا ڈیر خپا دے
ٹھیک ہے دو ودشی یدی مقصد و پراشی اس وائر نہ پرداش ہو کہ دیشی دی وجہ نہ ایمو آخرات آبر بہت شی کدو بے ایمو نہ شو چونکہ سو پورے ایمور پلور زما دے زوائے پکوڑے میں مینو ستی یا کہ ایمان پلور وجہ برباد نشی پلور تو خپا دے کا دو بے ایمان شو خراب شو ایمانی برباد شو اسلام نہ خرید شو کہ دیشی دی وجہ نظر جہنم تو لوٹ شم ایماوری جی یو دوست پیغام ترستوی آغا دیر امیر دے موت خو اجازات ملاو شوی دے امام رضا علیہ السلام ایک قبر اکم اندرون قبر دے جلی نے نہ نہ یغ صفائے دے وہ صفائے کی موت اجازات ملاو شوی دے دو تا پیغام ر کوی موت اجازات روخه کم ممکن وی زبالور شم زړه کی میو حاجات دے زوای بازو سبوزم امام رضا علیہ السلام ایک قبر صفائے کی زای سا وکلم دیتا اجازات ملاو شو اخپل ملداری دوست سرا یعنی حکومت کی بھی عہدے باندھی اگٹی عہدے باندھی سدا جزاد ملاؤ شو کلا زوی سرا امام رضا علیہ السلام زیرا تھا جنگلے نہ دخیل شو سپے کور شروع دے دعوت یہی اکم گارد دے زیرات باندھی سلو دوست محمد علی محمد اکم گارد دے زریح باندے کمی کپڑے سا ساگا گارد دے کبھی بیا کپڑا لگا گنتا دسی طریقے سرا چکڑوب کی چخور گارد تنا ایوز کی تال شیا گارد موت پکور دے سم اللہ حسین زیرات نہ بخال کو خوری روڑ لے یو مثلاً بقینہ تبارک دوپارا خوری روڑی یہ ڈیر زیاد اثار دے کربلا خور ڈیر عظمات دے اگر خور موت ملاوشی اچھا کم چو سپے کی لوس دے سپے د کبھی یہ دی خبر تام توجہ دی دعا نک دے دے بور بور مولا امام رضا علیہ السلام قابر سے پوی زڑ کی دائرہ دادے سے عزوی میں خود جو ہے کہ رشتہ وشی سے ایمانی برباد نشی آخری لب ان تک گارد رجام کو سانگتے ہوئے کاغذ پروت وہ مکغس کی ہوتا وہ چول وڑو کی یعنی چاکلیٹ گنتے ہوتا ٹول کو سیو سدا دسا آ کاغذ عزوی تویر کو زویا دا جیب کی وہ چول خور واجی نہ کی دے شی خدای دنی راہم ہوگی رو تو زیرات نہ لیارے کی زوی سجام کو زویا وہ دسی ردا دے کوئی ردا ہی مغا دے زب انگریزون ملکی وعدہ کہوں پلور ڈیر خپاش ہو بلک میں طریقہ اختیار کم زوائے کل خونی دا روغ لو زون سرائی دا وڑ کغس کی دی چھے لگی وقت سم چکلے کغاز کلوس کو سے لکل ورکی ہو ایوی جلکے عریضا لکلی دے عریضا یعنی کل زن کسون سی مولو تخات لکی خپل حجات لکی یہ تا عریضا آئی ایوی جلکے عریضا لکلی دے لکلی دی مولا تم وارسی اتوا ذرا اس طرح خدے تسول کو تے موغا ورو غڑا زی و غریب سری چدال تا خکروب دے اتوا زیرات کی ننا جڑا نوئی جرے وئی زی غلوریم موسی خو مرکی نرسی غریبانی واجینا چو کلو نتیر شو وہ سپور مخبل ایمان محبوس تلے دے مولا زوستان جان سپرم دسی نوی شیطان ایمان ایمان برباد کی ایمان ودد پارت بندوباس وکی دا جملی دی یعنی پاتیالی کلی دے تزی پلنکی خکروب نمائلی کلی دے لوریم جو کلا دا کاغاز پڑھو کو یو اور ازرکی انکلو بندر پلورتی پلورا دا کم کاغاز تو رخستے ہو دا خوی جل کے خا دے امام رضا علیہ السلام تا پلورا دغ خونی تمور سوا غوڑ مندی سر و دبا کا پلورا خات پڑھو کو زبی تیز ہویا اے موٹے دوستان شتا ملدوری دولت من رئیسان یا وہی نون سر و دبا کا تینا سو دا کام اندی سر و کام یعنی پلور رکی بیا اس بل لگو رو اگلو ای زبینا پورتا خراب آئے سے دولت منی خونی کی ود وکم حضوائیو تینا اوز بے مو
کومه اراده ده غنه متوي کومه پاتونی لیکلیو ما غخونی پورې را ورسید قیمتي ګوړی کې هغه زمانه کې کوم ګوړی و را ورسید کور ته اخ ټایم کې څه خکرو با خونی ته راغلې ده یعنی جره والا خونی ته داخل شوه ده زه خپل مدعا ازړه والا کومه خبره ده هغه ته پیش کوي ته زه غواړم اے تو لور و د زوی سرا وکم سړی ول حیران شو حیرانی نورستا لور نه پختنه کو لوري سو اجده ډیر وټ کسون ډیر ملدوري کسون سه بهار ملکی تجارت کوي اغه مخنی ترغلی تو رشتہ د غوړی ته پیژن دی کنه پیژن دی لور ته ځخ نه پیژن دم خو مخپل ځان امام رضا نسپره لیو دغه نه پختنه مو کوي دو کوم کومیلیاری باندې رغلی دی مخ امام رضوان ځان سپاره لیو کله دا خبره واوریده سپینګیره په ژړا شو سوا کې ان موا امام رضا رسته ولیو یعنی هر کله چې انسان وده ته متوجه شي سر مرکه سیانه د سر مرکه کوا سر پیسو سیانه کوس پیسې د سراوی لګ په کور دے خدای ته متوجه شي انسان اهل بیت لیارې باندې روشي یو روایت کتاب ال خواص کی خواص اصفہانی کی اگر کہ یہی چیت معصوم سر اس بات پر کڑے دے کم زوان یا کم اجل کے غوڑی و دی وشی اگر دری روجی وستی مسلسل کل ایسا با روجی ارادہ دے شپی کل سملی دا آیات یو شواری تلاوات کی نسملی سور پرکان کی چورت نمبر آیات دے سور پرکان چورت نمبر آیات آیات دسی دے والذين يقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما دا ایت یوشور تلاوت کوي دریو ریجر زاوته تی خدای بل یار اخلاص کی صلوات واسطه محمد علی محمد بسم الله الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر الى الذين